سلام زموږ خبري ټولګي ته خره غلاس نن پنځشنبه د چنګاښ په وشتمه چې د جولای له 18 سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی د رایو د تیرنې په لومړۍ ورځ د دیرشو صندوقونو څیړنه د کابل پر هوای ډګر ډله ایز برید پکتیا کې د ولسمشر کرزي د ساتونکو محاصره کېدل او په غزه کې د تلپاتې همکارۍ لپاره د اوباما هڅې اوس هم پوره خبرونه ویان سمیعالله جلازی د رایو د څیړنې بهیر نن د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې د کورنیو او بهرنیو څارونکو په شتون کې پیل شو د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس وایي د ولسمشرۍ دواړه کاندیدان د خپلې هوکړې له مخې اړ دي چې د دې څیړنو پایلې ومني بلخوا په کابل کې د امریکا سفیر له دې بهیر څخه د څارنې پر مهال وویل دا بهیر فوقالعاده او له نړیوالو معیارونو سره سم دی د ملګرو ملتونو استازي هم د یاد بهیر د څارنې لپاره د نوموړي سازمان د ژمنې خبر ورکړ دا ولسمشرۍ د دواړو نوماندانو لپاره د یوه برخلیک ټاکونکي بهیر پایل د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د دغه بهیر په پایل کې د ولسمشرۍ دواړو نوماندانو ته په خطاب کې وویل د دغو څیړنو پایلې وروستۍ دي نتایج باید قبول کړني فیصله شته که باید نتایج که هر چیزی که بعد از تفتیش میبره هر دو ستاد انتخاباتی مجبور و مکلف است که پوره بپذیرن دا هغه ځای دی چې د ټاکنو د دوهم پړاو رایې پکې څېړل کېږي په دغه بهیر کې د ملي او نړیوالو څارونکو شتون ډېر د پام وړ دی او په ځیرتیا سره د دغه بهیر څارنه کوي تر اوسه د څېړنو بهیر د قناعت وړ ښکاري او تقریبا په ځیرتیا سره پر مخ ځي او زه له دغه بهیر څخه راضي یم په کابل کې د امریکا سفیر هم د دغه بهیر د لیدلو لپاره د څېړنو دغه ځای ته ورغلی و او د دغه بهیر او د رایو د څېړنو له تګلارې خوښي څرګندوي There will be very strong international supervision. پاینړی ولکه چې به یو فوقالعاده څېړنه او څارنه ترسره شي تر څو دا ډاډ ترلاسه شي چې دغه ماموریت معتبر او د منلو وړ دی زه له څېړنو څخه په کتنې د پایلې ته ورسېدم چې هر څه په ښه توګه پر مخ ځي او هغه کسان چې په دې ځای کې دي ځانونه مسؤل بولي چې څرنګه خپل کارونه ترسره کړي د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ او د افغانستان د رڼو ټاکنو د ادارې کابو اته تنه څارونکي دغه ځای ته ورغلي دي تیم های که از طرف کمیسیون گماشته شده آموزش دیدن اما بعضی از مشکلاتی دیدن میشه در کارشان که اوراق دو کاندیدا بعضی وقتا مخلوط میکنن در مراحل اولیه چون بیروبار بیش از حد است امیدوار هستیم نظمی را که امروز برای لحظه دیده نمیشه این نظم ایجاد شود دوباره د اشرف غنی احمدزی او د عبدالله عبدالله ټاکنیزې ډلې د دغو څېړنو په اړه داسې نظر لري آنچه تعهد سپرده شده در جامعه بین المللی و ملل متحد که در این راستا با تکنیک بالاتر کار میکنن اونا وجود فیزیکیشان کم هستن بالکل تر نه پوره تر اوسه پوره د دې سات پوره پروسه ډیره خراب ده زموږ د قناعت وړ ده دوه څېړونکو کابو درې ساته دوام وکړ او درش درې کس ډلې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا رامنځته شوی وي وتوانید چې تیر صندوقونه وڅېړیم د جمعې پر ورځ به هم دغه څېړنې دوام وکړي عبدالله عبدالله له اشرف غنی احمدزی سره په خپل وروستۍ هوکړه کې هر ډول معامله ردوي نوموړی وایي په دې هوکړو کې داسې موارد په پام کې نیول شوي چې د افغانانو په خیر دي عبدالله عبدالله په رڼه ډول د رایو په څېړنې ټینګار کوي او وایي د ده د ټاکنیزې ډلې غړي به له دې بهیر څخه په جدي ډول څارنه وکړي نوموړی د ټاکنیز بندون په ماتېدو کې د واشنګټن منځګړیتوب ستایي دا د ټاکنیز بندون له ماتېدو وروسته د عبدالله عبدالله لومړۍ خبري ناسته ده په تېرو څو ورځو کې عبدالله عبدالله او اشرف غنی احمدزی د سیاسي او تخنیکي موافقو د پرمختګونو په اړه څو ساعته خبرې کړي دي ښاغلی عبدالله د دروازو تر شا دغو خبرو ځینې برخې په ډاګه کوي بحثا مشترک بود و همونطوری که من قبلا هم خدمت شما گفتم روحیه ایتور نبوده که پیشنهاد از یک طرف بوده باشه رد کردن یا قبول کردن از طرف دیگه بلکه با یک روحیه همکاری هر دو طرف به این نتیجه رسیدن به تشکیل حکومت وحدت ملی و در اون مورد سوال وجود نداره با یک روحیه پیشبینی آینده و همکاری در آینده موافقتنامه ها صورت گرفته و اساس هم پاک شدن رأی مردم افغانستان است و مشروعیت دولت آینده افغانستان و حکومت آینده افغانستان و تقویه اعتماد مردم افغانستان بالای اداره که ایجاد میشن د ملی وحدت د حکومت رامنځته کول تر اوسه هم د ولسمشرۍ د دغه نوماندانو د خبرو په سر کې دي
آیا په دغه موافقو کې معامله هم شوه ده؟ معامله مسئله مسائل دیگه در این میان به هیچ صورت در بین نبوده. من میخوایم به او جملاتی که وعده دادم مردم افغانستانه که با روح خود و با جان خود به او جملات و به او کلمات ما باور دارم، در روزی که در خیمه لوی جرگه صحبت کردیم نمیخوایم دوباره به او روحی مراجعه کنم. میخوایم که به مردم افغانستان اطمینان بتم که آنچه که در توان ما بوده ما انجام دادیم تا کشور ما به نارامی نره. دی عبدالله عبدالله تر ټولو مهم غوښتنې د رای په څېړلو کې روڼتیا ده. ډاکتر عبدالله اوس وایي د نوموړي او اشرف غني احمدزي ترمنځ ښه روحیه رامنځته شوې ده. یک روحیه خوبی حاکم شده بین دو تیم، تیم ما و تیم تحول و تداوم. میخواهیم امی روحیه را حفظ کنیم و امی روحیه را تقویه کنیم و در عین زمان اصلی که اصل انکار ناپذیر است و غیر قابل مسامحه است و غیر قابل معامله است که اصل رأی مردم است، او اصلا باید مراعات شود. لومړی کتنه د اشرف غنی احمدزي په کور کې وشوه، خو ټاکل شوې ده دوهمه کتنه د عبدالله عبدالله په کور به توګه ترسره شي. د ولسمشرۍ د نوماندانو ترمنځ له موافقې وروسته ډیری کسان په دې باور دي چې اوس د خپل راتلونکي لپاره ښه هیله مندي لري. ویل شوي چې په تېرو څو ورځو کې د دواړو ټاکنیزو ډلو ترمنځ تر ټولو مهمه موافقه د لویې جرګې د جوړولو په اړه ده، چې په هغې کې به د افغانستان نظام له ریاستي څخه پارلماني ته بدل شي. یو شمیر ځان مرګو برید کوونکو نن سهار د کابل د نړیوال هوایي ډګر د شمالي برخو آرامي له منځه یووړه. د برید کوونکو د هوایي ډګر په شمال کې په یوې نیمه جوړه شوې ودانۍ کې پناه واخیسته او د هوایي ډګر پر پوځي برخې د سپکو او درندو وسلو ډزې پیل کړې. د هېواد امنیتي ځواکونو له 15 ساعتونو وروسته وکړای شول ټول بریدګر ووژنې. په دې برید کې د پوځ یو لوړ پوړی افسر او دوه پولیس ټپیان شوي دي، خو بل چا ته زیان نه دی رسیدلی. سهار وختي د یوې ډلې بریدکوونکو د ډزو غږ د کاپیا ماته کړه. یوې ډلې بریدګرو د پنجشنبې په سهار د هوایي ډګر په شمال کې د امارات په نوم ښارګوټي له یو ودانۍ څخه د کابل د هوایي ډګر پر پوځي برخې برید وکړ. لږ وروسته امنیتي ځواکونه سیمې ته ورسېدل او هڅه یې وکړه چې جګړه کنټرول کړي. چهار صبح بود که صدای انفجار شد، بعدا موز پراگنده مرمی چون نیروی امنیتی هم شروع کرد، خود از اینی هم شروع کرد. صدای راکت که اومد ما متوجه شدیم که ما گفتیم ولک چی گپ شده، این قسمت گارد است اینجاست. خوب دقیق متوجه شدیم که نیدم این قسمت بلاکای قصبه است. برید که اون کولا زان سر است پکی و درنی وصلی لرلی امنیتی زواکونو چورلکو هم لا دغو زواکون سخا ملاتر که دا پولیسو زنگری زواکون هم لا چو شیبی نخط و روستا سیمی تحقی رسیده. دا پولیسو زنگرو زواکونو دنخطو پا لمره که دو بریدگر لامنز یورد، خو درې تنه نور بریدګر د دغې ودانۍ په بیلابیل برخو کې پټ شوي او د امنیتي ځواکونو لپاره یې ستونزې رامنځته کړې. بالاخره د پولیسو ځانګړو ځواکونو پر دغو برید کوونکو د محاصرې کړۍ تنګه کړه او هغوی یې ووژل. الحمدلله به نیروهای امنیتی و مردم ملکی ما و تاسیسات میدان هوایی کدام خساره وارد نشده. په دغه برید کې دوه تنه پولیس او د ملي اردو یو افسر ټپي شوی او بل چا ته زیان نه دی رسېدلی. یک مرمی اصابت کرده دستم که خوشبختانه نه کس را دارم نه کدام جرحه قابل تشویش. دغه ښارګوټی د متحده عربي اماراتو لخوا جوړیږي او د سیمې اوسیدونکي په دغه ښارګوټي کې د پاکستاني کارګرانو پر شتون نیوکه کوي. اینجا بعضی از کارګرها پاکستانیا بودن که نمیا فکر میکنم زمینه را بر از نام مسایی ساختن. په دغه پیښه کې چا ته زیان ونه رسید او د افغان ځواکونو دغه خوښي هم په بری سره د دوی د ماموریت د پای ته رسېدو له امله ده. د قصبې د سیمې اوسیدونکي د امنیتي ځواکونو د کړنو ستاینه کوي. نیروهای امنیتی زیاد فعالیت کردن، خانهشان آباد خیر ببینند. از امنیت هم از پولیس هم از جام تشکری میکنم. برید کوونکو کابو 15 ساعته د کابل د دغې سیمې امنیت ګډوډ کړ او د عملیاتو په پای ته رسېدو سره د خلکو ژوند عادي وضعیت غوره کړ. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم راځو نورو خبرونو ته.
د ولسمشر کرزي یو شمېر ساتونکي چې د پکتیکا ولایت ارګون ولسوالۍ ته روان وو په پکتیا ولایت کې د طالبانو له کمین سره مخ شول. د ولسمشر کرزي ویاندوی دا ساتونکي له څارونکي ډلې سره یو ځای ارګون ولسوالۍ ته روان وو څو ولسمشر کرزي ته د تګلاره هواره کړي او په ګردیز ښار کې د طالبانو له کمین سره مخ شول. ویل کېږي د دې ساتونکو شمېر 500 تنو ته رسېده او د یوې مودې لپاره د طالبانو په محاصره کې هم پاتې شول، خو د پوځ ځواکونو وکړه شول دوی د مخالفینو له محاصرې خلاص کړي. د پکتیکا ولایت ارګون ولسوالۍ ته د ولسمشر د سفر چمتووالی د نموړي د ساتونکو ژوند له خطر سره مخامخ کړ. صبح امروز قطار وسایط محافظین ریاست جمهوری اسلامی افغانستان که به منظور تامین امنیت سفر رئیس جمهور کرزی به پکتیا عازم و این ولایت بودند، در حومی شهر گردیز مورد کمین طالبان قرار گرفتند که پس از درگیری میان دو طرف نیروهای کمکی فوراً از اردو و پلیس ملی به منطقه رسیدند و حملات دشمن دفع شد. دا دوه سودری اتل قلی وردو قمندان دا ولسمشر د دغو ساتونکو د مرستې لپاره د کابو 1500 پوځیانو لیږل تایید وی. کسان چې داسې رپورټونه شته چې دغه پیښې تلفات هم لرلی او څلور تنه دغه ساتونکي طالبانو له نیولو وروسته وژلي دي، خو ولسمشرۍ دفتر یوازې د څلورو تنو ټپي کېدل تاییدوي. د پکتیا ولایت امنیه قمندان وایي چې د ولسمشر دغه ساتونکي له پولیسو سره له همغږۍ پرته سیمې ته راغلي وو. راغلي وو، موږ سره همغږي نه درلوده، موږ خبر نه وو، خودونه پی خبر شو چې قطعات راغلي تللي دي، لارې غلطه کړې ده، وروسته له دې چې دوی باندې جګړه شروع شوه موږ پوه شو چې والا دغه قطعات چې له مرکز راغلي وو پکتیکا ته ځي. حتما به موږ ژوبله ورځي، خو تر اوسه پورې دقیق معلومات موږ نه لرو. ویل کېږي چې په لومړي ګام کې د طالبانو په کمین کې د ولسمشر درې تنه ساتونکي ټپیان شو او د دوی دوه موټر هم له منځه ولاړه. طالبانو د دغه پیښې مسؤلیت په غاړه اخیستی دی. د ولسمشر کرزي ساتونکي له ځانګړو امکاناتو څخه برخمن دي او ځانګړې زده کړې هم لیدلې دي. دا لومړی ځل دی چې د ولسمشر کرزي ساتونکي له دغه راز پیښې سره مخامخ کیږي. یو شمیر دینی عالمان د مشرانو جرګې غړي او د مدني ټولنې استازي له حکومت څخه غواړي چې د پکتیکا ولایت د ارګون ولسوالۍ زیانمنو ته جدي پاملرنه وکړي. دوی وایي زیانمنو ته مرستې باید په شفاف ډول ورسیږي څو د مرستې تاله او ترغه نه شي. بلخوا د ملي امنیت د شورا مرستیال وایي د ارګون پیښه له افغانستانه بهر طرحه شوې وه. د پکتیکا د ارګون پیښه پر ملکي خلکو تر ټولو خونړی برید بلکی د ملي امنیت د شورا مرستیال وایي د دغه برید پلان له هېواده بهر برابر شوی و. یک فاجعه بود کې از طرف تروریستهایی تامین شدن آمدن داخل افغانستان و اونجا منفجر کردن و افراد بیگناه و ملکی را کشتن. همیشه اینا دهشت‌افکنی میکنن اینا به خاطر اینکه نخواهد انتخابات افغانستان یک جای برسه، این نظام استقرار پیدا بکنه، مردم باور پیدا بکنه، مردم به صلح و آرامش زندگی بکنه، مردم اولادایشون بر مکتب درس بخونن، تعلیم کنن، یک کشور قدرتمند به وجود بیاد. همیشه این نگرانی رو دارن. په دې ځای کې د مدني ټولنې او ملي شورا یو شمېر غړي او دیني عالمان د قربانیانو له کورنۍ سره د غم شریکۍ لپاره راټول شوي او له حکومت څخه غواړي چې د دې پیښې قربانیان هیر نه کړي. زه په محترم ولسمشر باندې غږ کوم چې دوی په ټولو امنیتي سکتورونو په سطح د رهبري ولسوالۍ نه نیولې تر ولایته تر وزارته پورې باید یو تغییر کراولي، کنه دغه هره ورځ زموږ ځوانان زموږ خلک په ډیر فاجعي حالت سره له منځه ځي. زما بچی، زما میرمن، زما خور، زما پلار، زما تره، زما وریره ټول راته ووژل شول. د افغانستان خلکو ولې خاموش ناست یئ، ولې ناست یئ؟ تاسو ته مې په غم کې لاس نه دی درکړی، ستا په غم کې ژړېدلی نه یم. د ارګون په برید کې کابو سل تنه مړه او څه د پاسه 40 نور ټپیان شوه. د سېشنبې په ورځ یو ځانمرګي بریدګر له چاودېدونکو توکو ډک موټر د ارګون ولسوالۍ په بازار کې وچاو او دغه بازار یې ویجاړ کړ. باراک اوباما د ولسمشریزو ټاکنو د دویم پړاو د رایو د څیړنې پر ارزښت ټینګار کوي. د متحده ایالاتونو ولسمشر وایي که اشرف غني احمدزی او عبدالله په خپلو ژمنو عمل وکړي افغانستان به د ولسواکۍ په لور ولاړ شي. بلخوا باراک اوباما د ټاکنو بندون په ماتېدو کې د جان کیري په منځګړیتوب په ستاینې سره وایي هغه وکړی شول د امریکا د سیاسي او پوځي چارواکو په همکاري په افغانستان کې د کړکیچ مخه ونیسي.
د اشرف غنی احمدی او عبدالله موافقه د ولسواکۍ په لور د افغانستان تلل. بارک اوباما د افغانستان د ټاکنیز بندون د ماتولو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د منځګړیتوب او د ولسمشری د دواړو نوماندانو د زغم ستاینه کوي. وایي که د ولسمشری دواړه نوماندان پر خپلو ژمنو عمل وکړي، په افغانستان کې به په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره په ولسواکۍ توګه د سیاسي واک لیږد ترسره شي. Meanwhile, we are working with our P5. زه د افغانانو او د ولسمشر د دواړو نوماندانو لازغم او هرڅ خچې تیرونه می له غوي سره خبرې وکړم نه کوم. دغه نوماندانو موافقه کړې چې د نړیوال ټولنې په څارنه د پراخو سیډونو پایلې ومني او د ملي وحدت حکومت جوړ کړي. لا بل خو بارک اوباما له افغانستان څخه د امریکا د ملاتړ پر دوام ټینګار کوي او وایي واشنگتن به په افغانستان کې د خپل ماموریت لپاره رسیدو سره سره دغه هیواد یوازې پرې نه ږدي. It's clear to me that we've made real progress in several areas and that we have a credible way forward. افغانستان کې پرمختګ مختدی دی یادونه کوي چې آن د روان کال تر پایه په افغانستان کې زموږ د ماموریت لا پای ته رسیدو سره سره به یو خپلواک او دیموکراتیک افغانستان ته د امریکا ژمنه پر خپل ځای وي چې امریکایان هیڅکله بیا له افغانستان څخه د ترهګرو لخوا ونه ګوښل شي. په تیرې وونه کې په هیواد کې سیاسي بدلونونه د پام وړ وو. په داس حال کې چې وونه مخکې خلکو په ویره کې ژوند کاوه، خو د ولسمشرۍ د دواړو نوماندانو ترمنځ له موافقې وروسته خلک خپل راتلونکي ته لا زیات هیله من شوي دي. دا زموږ کورنۍ خبرونه. تر لږ ځنډ وروسته بهرنۍ خبرونه وړاندې کیږي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بهرنۍ خبرونو ته. بارک اوباما د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د یو تلپاتې اوربند د ټینګښت لپاره د هڅو خبر ورکوي. وروسته له هغه چې اسرائیل او حماس د ملګرو ملتونو په غوښتنه اوربند ومانه، اوباما ویلي له یو شمېر هیوادونو په ځانګړي ډول له مصر سره په خبرو کې دی څو په سیمه کې د وینې تویدنې مخه ونیسي. پر غزې د اسرائیلو په نهه ورځنیو بریدونو کې څه باندې 220 فلسطینیان وژل شوي او څه باندې 1500 نور ټپیان دي. د غزې په تړنګ کې د جګړې د پای ته رسیدو په اړه نړیوالې هڅې زیاتې شوې دي. په دې لړ کې بارک اوباما د اسرائیلو او حماس غورځنګ ترمنځ د سولې په ټینګښت کې له هڅو ستاینه کوي او له تلپاتې سولې ملاتړ کوي. په تیرو دوو اونیو کې موږ په غزې کې د ماشومانو او ښځو د وژل کېدو او ټپي کېدو له امله ناخوښي شوي، خو اسرائیل د توغندیزو بریدونو په وړاندې د دفاع له حق څخه برخمن دي، ځکه دا توغندي ویشتل په اسرائیلو کې د ویرې او ډار لامل شوي دي. موږ هڅه کوو چې له ډیپلوماتیکو لارو د اوربند د ترسره کېدو لاره هواره کړو، نو دې موخې ته د رسېدو لپاره د مصر له هڅو ستاینه کوو. په همدې حال کې د پنجشنبې په ورځ د 15 ساعته اوربند په لړ کې په زرګونو فلسطینیان د لومړنیو توکو پلورنځیو ته ورغله او د اړتیا وړ توکي وپیرل. له دې سره جوخ د اسرائیلو پوځ اعلان کړی چې پر اسرائیلو یې د ځمکې له لاندې د 2 کیلومتری تونل د کیندلو طرحه ترلاسه کړې ده. اسرائیلي چارواکي وایي چې په دغه تونل کې 2 تنه اسرائیلیان په نښه شوي او وژل شوي دي. د شمیرو پر بنسټ په غزې تړنګ کې د اسرائیلو په نهه ورځنیو بریدونو کې کابو 220 تنه وژل شوي دي چې ډیری یې ماشومان او ښځې دي او له 1000 تنو زیات ټپیان شوي. او دا هم یو اقتصادي خبر. د کابل پر هوای ډګر د بریدونو زیاتوالی له دې ډګر څخه د الوتنو د درېدو شونتیا ډېره کړې ده. د کابل پر هوای ډګر د نن ورځې له برید وروسته یو ډېر شمېر هوایي شرکتونو دې ډګر ته خپلې الوتنې لغوه کړې او یا یې هم وځنډولې. د هوایي چلند د شرکتونو د ټولنې مسؤولین د کابل پر هوای ډګر له پرله پسې بریدونو څخه اندېښنه ښیي او وایي ښایي چې یو شمېر معتبر شرکتونه تر یوې نامعلومې مودې پورې افغانستان ته خپلې الوتنې وځنډوي. د کابل په هوایي ډګر د وسلوالو بریدکوونکو د برید په دوام له استانبول څخه د ترکیش ایرلاین، له دوبۍ څخه د اماراتو، له ډهلي څخه د ایر انډیا او له کابله ډهلي او مشهد ته د کامیار دوه الوتنې او د اسپایس جت یوه الوتنه کابل ته لاغوه شوه. د صفی هوایي شرکت یوه الوتنه چې له دوبۍ څخه کابل ته راتله مزار شریف ښار ته د لارې بدلون ورکړ. همداراز 2 نورې الوتنې 7 ساعته وځنډېدې. خدمت شما عرض شود که ساعت 4:25 صبح امروز دشمنای مردم افغانستان در یکی از تعمیرهای نیمکاره که در شمال میدان است جابجا شدن و درست ساعت 4:25 صبح عملات بالای شمال میدان شروع کردن که از اون لحظه میدان برای ترافیک بسته شد. د الوتنو لغوه کېدو او ځنډېدو هغه مسافران چې د الوتنو په تمو اندېښمن کړي دي.
تقریبا څلور ساعته تاسو ډیر ستونزمنه ده. هغه کسانو ته چې سپینګیری دي بوډاګان دي دغه دپاره خو ډیر ستونزمنه ده. مونږ بیا هم ځوانان یو، خو د یو ملک په ایرفوټ باندې چې دا رقم برید کېږي دا ټول د ملک دپاره لویه ضایع ده. اوسه پورې تقریبا ډېرې مونږ د شپږ ساعته شپږ نیم ساعته دلته ودغه شو. زه په دې اړه د هېڅ ستونزې په اړه نه پوهېږم. زه ډهلي ته ځم خو نه پوهېږم چې څه وخت به سفر وکړم. هغه دا وایي چلان د اتحادي مسؤولان وایي چې د کابل نړیوال هوایي ډګر ته دا معتبرو نړیوالو هوایي شرکتونو د الوتنو پیل ته په پام سره دا ګواښونه کولی شي د هغوی الوتنې بندې کړي. دوباره مثلا اینا پروازهای خود شروع کردن از شرکت های خارجی که مثلا از اروپا و از کشورهای همسایه میان، اگر این شرایط اگر این وضع امنیتی بدتر شده برای و تکرار شده همشو مسائل، طبیعی است که اونا کاملا امکان داره که پروازهای خود قطع کنند به افغانستان. په تیرو یولس کلونو کې دا لومړۍ ورځ چې د ورځې په یولس بجو کې د کابل هوایي ډګر دا شان تش دی. د کابل پر هوایي ډګر د سهار پر مهال د برید لا پیله وروسته لیدل کېږي چې هیڅ ملکي الوتکه په دې ډګر کې تګ راتګ نه کوي. له همدې اقتصادي خبر سره زموږ خبري ټولګه پای ته ورسېده. تر بیا د الله پامان.